سلامونه ازل ماجان ته تا او شیر احمد تا او په سټډیو کې خوښ ملمانه نه ناز در سره خوده سیخ کاری چې شیر لاله نشه چې چیرته بتلی خو نن راغلم شارنه ورته ویم چې شارنه کې ما ډیر خاصه دود دی نو تاسو هم ګورئ داسې خاصه بوی په ما لګیږي ډیر خاصه کبابونه دلته پخیږي او راغلم چې ودرې کې دا خلک ګوزي په دې یخه یخنۍ کې او کنه او چې ګورم ماشاء الله ډیر خلک راځي او دغلته خوراکونه کوي کبابونه خوري زه هم راغلم مې چلته نږدې څخه دغه هر څه وګورم امام لږ کباب ته زړه وشو خو تاسو خلته سټډیو کې شیر احمد لرئ او زه هم راغلم د یارانو دوستانو سره به خبرې مو کو چې څوک لمر ماښام ته ناستې خوخوا ډېر بیروبار زیات دی لمر ماښام ته خلک ډېر زیات ناستې ګورم خو بس تاسو خپل میلمانه را دعوت کوي خپل میلمنو سره خبرې وکړئ زه به هم دغلته له خیره ننوځم او د خلکو ته کباب مباب پخیږي د کباب مباب والاو سره به کینم لږ به زه کباب هم وخورم بس دسترخوان هوار دی او داسې ګوري شین چای هم دی او یو دفعه بیا هم ظاهر مقری ته زموږ سلامونه چې نن په سټډیو کې میلمه دی موږ دغه تصویران چې وکتل ډیر زیات خفه و میل داسې غواله که څوک بر اسمان نه څوک ځان خطا کولی شي خو ټول دوستانو چې ولیدل ډیر وارخطا غونده شول دلته راسره ډیر ګل محمد امیری راسره دی او ورسره نور دوستان راغلي دي د هرات څخه او د نور ولایتو څخه نن راټول دلته بندر غونډه جوړ کړی دا ماته مې پهل چا راکوي دا تاسو کا خبرې بکاو سلام ستړي مشي تاسو علیکم السلام او ټول مرکز سلامونه المر مخام ملمنوته ورسره ظلم جان ورسره ملمه چې غلې ظاهر جان مخوري دوی ته سلام کو ان شاء الله چې په خیر وسی مننه کوم ظاهر مقره خودو کده بهر اسمانو نه ځان خطا کې او ظلمام ته پختنه کولې چې څنګه دا کار اسانه ده کنه ظلمای احتیاط کوو چې ځان خطا نه کې پراشد به نه اخلاص وي مړکیږي با کنه چې پزما کوله کې مړکیږي خو ته سره ته وایا د غزوان ته سوال لري دا کوم دې د سیخه فعال انسان ده کنه ظاهر جان مونږ خپل افتخار کوو د دې باندې سن افتخار ده بل افتخار ده چې کله پراشوټ کې ځان غورځي برنه نو د سره کوم د افغانستان بیرغ د په پراشوټ کې جوړ کړی ده خدای یو افتخار ده موږ لپاره ویاړ ور باندې خوشاله ور باندې شوزوان لرو په نظر دې ما بیا موږ ته افتخار ده پس کارونه باندې بوختې د ورځې سره کارونه کې د غراته وي ورځې خو لا موږ یو رستوران ده رستوران کې یو اور سره نور سره کارونه دي آزاد کارونه دي هغه مو سره کو نو دا څه ملمنه نن موږ ترغلي دي رات نه موږ چې نن مخه ملمنو سره چې ته بندارو کو کینو سره نو هغه موږ بندار یو په 200 ځای ځان مکرې سه هم راغلی دا نو لګلره د موږ نه خیر خو موږ به ته په جیل ته موږ بندار کو یا به په جیل به کوم شنوري کباب شته کړی شته موږ خو او کدی به موږ دعوت قبول کړو ان شاء الله موږ خو نه دی دعوت ده ولې نه داسې ځوانان باید موږ همیش دعوت کو دغه خلک دي چې دنیا په ګډ ګډ کې د افغانستان بیرغ رپوي پراشد نه او پراشد کې ځان را خوش کول کنه چتری باز ورته وي خا دغه بل ورو نه هم پښتنو کو ماشا الله خزوان سلام چې تور سي خوب استي سلام علیکم خوب استم شما خوب استم سلامات عرض سلام و ادب دارم خدمت بینندگان عزیز خدمت ظاهر جان مغوری خیلی خوشحال شدم با شما آشنا شدم واقعا شما افتخار ما هستین انشالله که همیشه موفق باشین پرچم ما پرچم افغانستان پرچم بیرق سرنگ ما همیشه به اعتزاز در بیاره جور و صحتمند باشین موفقیت های زیاد شما را خدا میخواهیم ډیر زیات مننه کوم دا ورور د هرات څخه راغلی او څنګ ته مې بل ورور هم د هرات څخه راغلی سلام خوب استین سلام علیکم خدمت تمام بینندگان شبکه جهانی لمر مخصوصا ظاهر جان مغوری چترباز و پراشوتباز مشهور افغانستان امیدوارم که همگی بیننده های عزیز جور و صحتمند باشند علل خصوص ظاهر جان مغوری و امیدوارم که در تمام عرصه های زندگی کامیاب و موفق باشند انشاءالله مننه کوم دوستانو څنګه چې دا ځوانان والا ماته خو دې بندا ډیر زیات خوان راکه خپل تمنګ سره وخت کم دی زی پاتشې زلما جان سره او ظاهر جان سره دغه نور ویډیوګان هم وګورئ او شیر احمد سره او څنګه چې تاسو معلوم دی دغه ملما واقعیا ډیر خه ملما او پزړه پور ملما ډوړې تیار ده فرید جان او ولی جان مسراغل دواړه دا څه ما خوراک شروع ده
شیر احمد تا نه فکر کوم دلته زمنګ د اشپزم لګلګ تکړه او د سخیسته ډوډۍ برابر کړی دا که تاسو هم خو دوستانو راځي نو راشي موږ سره کینې د هرات خلک راکه حقیقت باندې ډیر مینوال خلک دی او د سی مینناک خلک هم ډیر زیات دي زه همې شهرات ډیر زیات زما خو دې خلکو میمانی ډیر زیات وي نن بعد موږ دوته میمانی کړي خو خوشبختانه دو ماته میمانی کړي او ناس مو ګل محمد امیر جانم تاسو خوشاله ده او مستم ده تدا ما د لاس لګو خرا خواکه تو خرا شهر احمد ته دې ک پخې کنه موږ خطرو حمله پکړه له خیره ولا خواند وک زلمه ډیر خسته کباب جوړ کړه وډیر خواند راکه زبل لګو چ ډوډۍ مر سره اخرم دغه سی شهر محمد تسنګا البته موږ د کوم کباب او د شانچ موږ جوړ کړی کړي جوړ شوی دا د لاله شیر محمد ابرشم کباب ته نه رسیدي ما په خیال لاله شیر محمد ابرشم کباب جوړ کړی دا نو مم ډیر خوخیږي ابرشم کباب خوښه شه دا نو خدای وکړي چې زعفران او ورته شربت کوم دی چې دا علي زعفران نه جوړ کړی وته نو زعفران شربت سره دی واقعن خوخ کی بهم دوستانو تاسو جای خلید موږ تاسو بجای نو شجان خو دوستانو شرف خان خوسته ناس ده په استډیو کې زلما جان او خصه سندره پیوایا ټپی دی وای او ټپې نه بعد بل خیره موږ بل ته مده مده ډوډۍ خو تاسو هم باندې خصه غو نه ټپې وره زلما مستا سلامونه دې ټولو ته ورسول دوستانو څنګه چیرته معلومه نور دوستانو سره مخابره مو کړې او بس ډوډۍ تیار وا اغه چا خبره زمونږ خمرګره بل ولی جان را سره هم ناس ده ځوان ده او تکړه ده کله کله سه خان دی او ډوډۍ مونږ خړه ټوله مونږ ته خاندل سلام ولی جان ته هم سړی مش سلام علیکم ساتو مخه واس بخیرت سلام خدمت تمام بیننده تلویزیون سلام خدمت ظاهر جان خدمت زلما جان یک جان تشکر از شما بسیار یک برنامه خوب داره تلویزیون لمر ما بسیار تماشا میکنیم با افغانستان هستیم خارج از افغانستان هستیم و بسیار تماشا میکنیم بسیار یک برنامه تفریحی داره بسیار خوب است تاسو ولی جان راته وایا نور پس کارونو باندې مصروفه دغه راته وایا څه کار څه وظیفه کې وظیفه شغل آزاد است بزنس تجارت به داخل افغانستان است خارج از افغانستان است بسیار ما افتخار میکنیم با ظاهر جان چون همچون جوانای ما داریم به افغانستان باعث خوشحالی ما هستن خیلی زیاد تشکر نانم مانده از دیگه چی کنیم حال نان تو بخو که اونجا دیگه اندیوال ما هست پالی فرید جان بریم چطور؟ خوب گپ هست سلامت باشین فرید جان چطور اندیوال هست؟ فرید جان برادر خوردم هست خب ماشاءالله یک به دیگه شکل میته آه بله برادر خوردم هست فرید جان ورزش میکنی؟ ورزش میکنیم بله کدام ورزش زیاد میکنی؟ عمره کدام ورزش زیاد علاقه داری؟ والا زیادتر فتنس از ما است زیادتر والیبال است، فتنس است، فوتبال است، دیگه سنوکر زیادتر است عروسی چطور است؟ عروسی کدی یا نه؟ عروسی ای بار کنیم بار اول میشه یعنی عروسی نکنیم نه؟ ای بار کنیم بخیر میکنیم بار اول است خیر است، ای گپ عمره فرید جان میزنیم چطور؟ الله خوب گپ است څنګه مې چرته ویلې فرید جان دی ولی جان وړوکی ورور دی او بس د سره هم ناست یو ماشاءالله دام ښه ځوان دی ولی جان سلام ستړي مشی په خیر راغلی سلام علیکم چال دارین خوب هستین بخیر هستین عرض سلام و ادب دارم خدمت بینندگان تلویزیون لمر برنامه زیبا و دوست داشتنی شما اسم من فرید است فرید حسن‌زاده کارمند اداره امور ریاست جمهوری هستم بسیار یک برنامه خوب بسیار برنامه دوست داشتنی داریم و ما تماشا میکنیم تعقیب میکنیم خب خیلی خوب امروزم به خیال اینمی وقت تمره دوستا دیگه وقف کردی بله اینجا اومدم امروی دوستا امروی جمع دوستا هستیم جای شما خالی جای خانم زلما جان خالی از ظاهر جان که واقعا باعث افتخار ما هستن طوری که از قبل امروشان آشنا نبودیم اما همین ویدیوشان را دیدیم پرچم ما را بیرق ما را بالا کردن باعث افتخار ما هستن ما بسیار خوش هستیم که همچون جوان ها داریم خیلی زیاد تشکر بیدار تشکر از شما زنده باشم دوستانو تاسو همیش کولی شئ زمنګ یوټیوب دا چینل تاسو سبسکرایب کړئ او ما سره پاتې کیږئ همیش زمنګ په یوټیوب کې به تاسو د افغانستان قسم قسم خوراکي هغه خخو ټالونه مثال د خوراکي توکو زیونه دا به ټول ان شاء الله تاسو سره موږ یو ځای کوو
او لمر ما خام تیم سره همیش پاتې شي او زمنګ نیو نیو کلیپون ته منتظر اوسېګې دلمر نور برنامه ته هم منتظر اوسېګې څنګه چې تاسو دلمر برنامه ګوري دی را د اوم د سې ګل پاڼه خبرونه سندري زمیل نو دا ټول تاسو په خدمت کې دوستانو نور به ان شاء الله موږ ته اجازه راکوي تاسو په لوی بخون کې خدای سپارم خوشاله او آباد اوسېګې خوشاله.